جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت وطن دا جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت وطن غواړو یې د درستې نړۍ سیال تر ټولو چت وطن دا جنت جنت وطن دا جنت جنت وطن هر خوا مزارونه خړ قبرونه یې زینت وطن دا جنت جنت وطن دا جنت جنت وطن اوښکې لعلونه سره زخمونه یې ګلونه شه زپر د یو رکشه مار ورغړې لاسونه شه بیا مشه لمبه لمبه په وینو کې لطپت وطن دا جنت جنت وطن دا جنت جنت وطن دلته هزاره دی کتا جګ دی سره ورونه دی هم که په شی پښتون ازبک دی سره ورونه دی کور د مسلمان د یو ملت یو موحدت وطن دا جنت جنت وطن دا جنت جنت وطن جنت جنت وطن دا جنت جنت وطن ځوانه دا چشکې مسلمانه دا څونه خوراک دی او بیا په داسې ځای کې ته ناست یې واجره د تورته ګوره لکه جاده دا خوراک کوي او دا پلاستیکانو دا شان دغسې غورځوي بیا ښه په لغته هم پسې وایې لږ خو سړی د ځانه سره احتیاط کوي وروره حاجي صاحب په خپلو پیسو مې رانیولې دي ستا د خیره او وروره زه ستا په خوراک زه څه کار در لرم چې تا رانیولي او ته وایه زه خپل خوراک کوم خوراک دې وکړه زه دا نه وایم چې ته خوراک مه کوه خو دغسې ښایسته په د یو ښایسته جاده کې چې ته ناست یې دغه شان خورې ته ورته وګوره دا څال دی ته ورته وګوره دا چمنیانو ته دې ګلانو ته وګوره خو دغه په پلاستیک کې واچوه هغه کچردانۍ ته یې واچوه حاجي صاحب دا ښاروالي والا خپل کسان ورته لري ښاروالي موږ لرو هغه یې ټولوي اوس نو ښاروالي والا وظیفه هم زه پر غاړه واخلمه یا زما وروره زه دا نه وایم چې د ښاروالۍ وظیفه پر غاړه واخله ښاروالي والا خو به یو وارې راسي هغه خو به وروره دا ځای در پاکي اوس دا ستا رقم په زړه او ځوانان دلته راځي مازدګر کښېني پر دا ځای باندې هر شی وخوري پر دغه ځای پرېږدي دا موږ ته ښار دی هلته موږ ته کښېنو نارې وو چې دا ښار زموږ ستاسې ګډ کور دی او دلته بیا هر شی چې وخورو د هغه ځای چې موږ یې سموو ښایسته کوي موږ یې پسې خرابوو دا موږ تاسې دا پر موږ تاسې پورې هم اړه لري موږ تاسې هم باید په ټولو لاس سره یو کړو دا خپلې کچرې مچرې ټولې کړو په یو شي کې واچو هغه ورته وګوره هغه کسبدانۍ کچردانۍ هغه د پرته ده په هغه کې واچو څونه ښه خوند کوي چې ښار مو ښایسته وي جادې مو ښایسته وي دا ګلان مو ښایسته وي دلته ماښامي مال ښه ځوانان راځي غېږې باسي دا هر سړي ته موږ دغه وایو چې کاکا مه کوئ داسې ولې داسې کوئ حاجي صاحب مغزه مو مه راخرابوه زه د دې لپاره راغلی یم چې لږ مغزه ارام کړم او کومه د کچردانۍ اوس که یو کچردانۍ دلته پرته وای بیا به څه وای ما به دغه کچره وه دلته کچردانۍ ته ور اچولی او بیا دغه ګرده ما خوړلي نه دي پر ما ناوخته دی زه ځمه نور مې وخت مه راضایع کوه ستا قربان سم وروره دلته په ښاروالۍ هر سړی چې ناست د هغه وه څنګ ته کچردانۍ نه ایږدي کچردانۍ هغه د تورتوګر د سړک پر غاړه باندې پرته ده دغه هر شی چې تاسو خورئ دغه راخې په هغه کچردانۍ کېږدئ بیا د هغه خورو دا زموږ ستاسې مسؤلیت دی یوازې پر ښاروالي پورې اړه نه لري پر موږ تاسو پورې هم اړه لري چې موږ تاسو هم د خپل د ښار په پاکوالي کې د ښاروالۍ سره برخه واخلو لاسونه سره یو کړو دا ښار به داسې ګوجې ګلزارې داسې مه کوه ستا قربان سم ښه هوښیار سړی یې داسې بل وخت مه کوه چې دلته راځې دا شان خورې او بیا دلې پرېږدې شیم په لغتو پسې وایې وه زه ځمه دا زما کار نه دی دا د ښاروالۍ کار دی سمه ده داسې کار مه کوه وروره که ښه دی بخښه کوه حاجي صاحب خیر ما چولګر دی دلې غورځي زه بیا هم دلې وغورځوم زه نه پوهېدم بس زه اوس ګرده ټولوم دا پلاستیکان چې مې غورځولي دي نور دله ټولوم خیر خیر ته ګوره ځوانه ستا قربان سمه اوس دا دې په خبره سر خلاص شو موږ تاسې باید په ټولو په ګډه د ښاروالۍ سره کومک وکړو دغه هر جاده هر ځای چې موږ تاسې ووینو دا شان ټول کو د خیره په دې ما او تاسو څه کېږو په ستړي کېږو په کم اصل کېږو هېڅ نه راکېږي دغه نور ځوانان چې ما او تا ته وګوري هغه لا دغه وایي چې شابوس دا دي دا خلک تورتوګر دا شان یې ټول ټله
او موږ هم باید ورسره ټول کړو دغه زه درته وایم قربانه چې دا هر انډیوال هر څوک ستا سره راځي دغه جادې ته راځي دغه ستاسو لپاره جوړې دي هر شی چې راوړئ خوري یاست دې په پلاستیک کې اچوئ کچردانۍ ته اچوئ نو اوس یوازې ته نه زه هم در سره درېږم دا ځای به ښه پاک خواپاکي کړو ډېر ښه خوند به وکړي و قربان دې شم بسم الله که یا الله خیر دا جنت جنت دا جنت جنت دا جنت جنت وطن غرونه د پامیر د غرور څلې د اعلان کوي وګوري شمشاد بخ پر قبله ولاړ اذان کوي لنډي مشاو عمر پخ کولای برکت وطن دا جنت جنت وطن دا جنت جنت ګرانو دوستانو د ښار په صفایي او د سرسبزي په برخه کې باید موږ تاسې د ښاروالۍ سره لاس یو کړو او د خپل ښار په ښکلا کې موږ تاسې ټوله ښاریان برخه واخلو او خپل ښار پاکي صفا وساتو د سرو وینو په قیمت وطن دا جنت جنت وطن دا جنت جنت وطن اوس په مو په لاس کې درنو هیوادوالو دا پیغام تاسو ته د کندهار ښاروالۍ لخوا وړاندې سو